السلام عليكم. ډیرو ملګرو کوم چې ما په یو میش مخکې لا یو اډیو روم باندې په اډیو لا یو صوتي صوتي لا یو چې کوم زما وو د ویډیو نو هغه کې ما پوښتنه کړې وه چې کوم قسمه ما سره په دې پیش کې قسمه خلک دي، شاګردان هم شته، نور افغانان نور هم شته، تاسو کوم قسمه د غړي خوښوي؟ نو ډیرو هغه ملګرو چې ما نه پکې دا غوښتنه کړې وه چې انګلیسي درسونه لدی، دا کوم انګلیسي درسونه چې ته کې دغه چې ته استاذي چې دغه دغه چې ویډیو کې دا موږ سره نشر کړي، نو موږ دې سره انګلیسي زده کوو. نو د ځینو نومونه ماته یاد دي، ځینو یادم نه دي، خو نومونه بیا نه یادم چې بیا نور خپه نشي. خو هغه ملګرو د پاره ځینو پکې ویلو چې د کتاب نه د کتابونو د درسونو نم زړه موړل، کوم چې ضروري ده په فیسبوک کې او انټرنیټ کې، دا کوم ضروري ده انګلیسي ټکي الفاظ چې راځي دا موږ ته وښیو. خو المهم هغه کوم استاذي چې عام کومه پاره کې ځینې ځایونه دي چې خلک مدیر موافق نه، یا غد ماشومانو والدین موافق نه وي، هغه نه خو چې ویډیو شي دوی ماشومان یا د دوی عام درس دی په ویډیو کې نشر شي، دغه ویډیو شي ستا فوکس چې کوم دی ستا ټوله توجه به نیمه ویډیو ده، ویډیو ته چې ټوله توجه زموږ بچو ته راکا، نو هغه خو زه نشم کولی. خو ما د وختي نه په زړه کې وزم چې هغه ملګری دا فکرونه کې چې ما سره وعده کړو، نو ما غوته ویلو چې ډیر و نم شو، کم از کم یو یا دوه درسونه خو ستاسو په ما باندې ان شاء الله قرض شو. ما نه هغه ملګرو مهم چې ما نه غوښتنه کړې و د انګلیسي درس او ډیرو دغه د فیسبوکي او یا انټرنیټي چې کوم ضروري ټکي دي په کتابونو کوم زړه موړل چې د تخته یو دا د دین په موږ سکول او مکتب کې پټې دي، نو دا ضروري دار ته وخه. نو هغه ته دا ډاډ دی کوم ملګرو چې ماته په لایو اډیو روم یا کې یا ماته میسجونه لري چې دا کوم چې کم از کم خیر دغه ټول نشي کولی، ضروري ټکي چې کوم دي ډیر په عمومي ژوندۍ کې یا په یوټیوب یا په انټرنیټ باندې فیسبوک عام د سوشل میډیا چې کوم دا نو په دغه باندې لا کوم ټکی راځي دا موږ ته وخیو. نو دوی ته ما یو درس تیار کړی، دوی ته پاره ډالې چې ما نه وختنه کړې، وزه دوی وختنه قدردانی کوم، خو ان شاء الله که وس مې وشي نو ډیر درسونه به وړاندې کوم. که تاسو کله یو شی نشروي په فیسبوک کې، نو دوه قسمه ځایونه تعالی راځي، یو اکټیویټیز وي او یو فیلینګز. فیلینګز تقریبا یو سلو دویش ټکی دی، هغه ډیر زیات دی به بل وخت کې کله نشر کوم. او اکټیویټیز چې کوم دي، اکټیویټیز یعنی فعالیتونه، او فیلینګز یعنی د چا چې په څه باندې څنګه شعور وي، کنه څنګه محسوسي احساسات، هغه خو ټکی ډیرو. نو په دغه فعالیتونه دولس ټکی دا تاسو ته مارا ټول کړی دي، تاسو هغه ملګرو چې مانه د انګلیسي درسونو یا موږ ته انګلیسي وخی افغانان نورونه یا که د کوزي پښتونخوا پښتانه نورونه، نو هغوی ته دا ډالۍ چې کله تاسو یو شی نشروئ او تاره دو ځایونه راشي، یو فیلینګز وي پلانکې فیلینګ سیډ او پلانکې غمجن محسوسې پلانکې هیپی وا احساسات، کنه هغه نه ابل اکټیویټیز چې نو پلانکې اوس دا کار کوي، نو هغه میرا ټول کړي دي احساسات به بل وخت تاسو ته ډالۍ کوم. هغه ملګرو ته چې ما نه غوښتنه کړې وه د انګلیسي درس دغه ضروري ټکو، نو هغوی ته دا ډالۍ. اولنې دي سلیبریټینګ. سلیبریټینګ مختلف دغه وی د دوی انګریزانو مختلف لا دا نطق وی، مختلف تلفظ وی، څوک سلیبریټینګ وی، سلیبریټینګ ته به دا فکر کې کدا ډال باندې لاګی دی، او څوک سلیبریټینګ وی، څوک سلیبریټینګ، کنه خو المهم سلیبریټینګ یعنی لمانځل. دا اول تعالی مخیله راځي څه شي چې تل مانځي، نو به سلیبریټینګ به وي، نو بیا پکې تخپل خو کې ملي فلې شي. ایټینګ یعنی خوړل، یو پکې ایټینګ وی، دریم پکې اٹینډینګ وی، اٹینډینګ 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 غډون کول. ساده اصلي پښتو کې زتا استاد معنا کوم، زی خپل لهجه کې کونړی لهجه کې نو کوم، ځکه چې بیا به صحیح پوه نشو. یو پکې واچینګ وی، څلورم واچینګ یعنی مشاهده مراقبه قتل، او واچینګ معنی مشاهده مراقبه قتل. لوکینګ پار، لوکینګ پار یعنی لټون کول، لوکینګ پار څه معنی لټون کول. بل پکې داوی پنځم پکې دا غوي، شپږم پکې لیسننګ وی، اوریدل اوریدل لیسننګ څه معنی یعنی اوریدل. او اووم پکې تھینکینګ اباوت وی، فکر دی په اړه فکر کول، دی څه په اړه فکر کول، تھینکینګ اباوت د څه په اړه فکر کې، بیا پسې د څه ځا، تھینکینګ اباوت یعنی دی څه په اړه فکر کول. پلینګ څه معنی یعنی لوبي کول، پلینګ ته چې څه لوبي کې نو پلینګ به وغه سره به لیک ها پلینګ لوبي کول. ټریولینګ ټو، ټریولینګ سفر ته وي، ټریولینګ ټو یو زیاته سفر تا کم زیاته هغه به تلګره، ټریولینګ ټو کابل، کابل ته سفر کول.
ټریولینګ ټو جلال آباد، جلال آباد ته سفر کول، ټریولینګ ټو پېښور، پېښور ته سفر کول، دغسې ټریولینګ یعنی سفر کول. سپورټینګ او ځینې سپورټینګ، سپورټینګ آی سپورټینګ یو د سپورټ می سپورټینګ او سپورټینګ خو ډېر سپورټینګ ز تلفظ اورم. ملاتړ کول، ملاتړ کول یعنی سپورټینګ. بل پکې د ډرینکینګ یعنی څخل، څوک ته څخل وي، څوک سکل وي، څوک څکل وي. داسې مونږ خپل په سین باندې کونړی راځي کې سکل وي، سکل وبس کم، څوک څخل وي، څوک سکل. اخیرانه ریډینګ، لوستل، لوستل مطالعه کول. ریډینګ لوستل به چې تاسو لولي هغه تخپل وي. راځي چې زلي بیا در سره سلیبریټینګ لمانځل، ایټینګ خوړل، واچینګ عفوا اټینډینګ ګډون کول، واچینګ کتل، لوکینګ پار لټون کول، لیسننګ اوریدل، تھینکینګ اباؤټ فکر په اړه فکر کول، پلینګ لوبي کول، ټریولینګ سفر کول، سپورټینګ ملاتړ کول، ډرینکینګ څل څکل، ریډینګ لوستل مطالعه کول. والسلام. ان شاء الله هله لرم چې دینه به دا به ستاسو یاد شي او نور چا چې مان دغه فیلینګز غوښتي دي نو هغه لږ اوږد دي. ان شاء الله هغه لږ ابا هم راټول کوم څه وخت کې به تاسو سره شریک د ډیر علم په هله. دا اوس یو یو مثال تاسو سره شریکوم چې جملې به څنګه جوړې. جملې به داسې جوړې چې دے آر سیلیبریټینګ دیئر وکټری. دے آر زه خو درته بالکل ساده کوم، دا خو به داسې وي دے آر سیلیبریټینګ دیئر وکټری. سړی به بېخي هغه ری ورڅ هغه آر ار څه پکې وخوري که نه، خو زه به بالکل هغه ساده انډین کوم چې انډین انګلیش دی هغه شان ساده ساده به ته دے آر سیلیبریټینګ دیئر وکټری. دوی خپل بریا لمانځي. سیلیبریټینګ یعنی لمانځي. دی ته پریزنٹ کنټینیوز ټینس وی ساده جاری زمانه د همدا اوس، همدا اوس کیږي، همدا اوس چېرته څوک لګیا وي ته پوښتنه وکړه، ته چا پوښتنه وکړه چې دا څه شی روان دي، نو هغه بله جواب درکړي چې دی آر سیلیبریټینګ دی آر وکټری. دا خو د سیلیبریټینګ مثال شو. واچ، وات آر یو واچینګ، ته څه ګورې؟ ته وته وي آی ایم واچینګ یوټیوب. آی ایم واچینګ یوټیوب یعنی زه یوټیوب ګورم. هغه کې به خپل هغه خپله پوهېږي چې په دا په یوټیوب کې څه ګوري، حیوانات ګوري، معلوماتي ویډیوګانې ګوري، د درس ویډیوګانې ګوري. دا دا سوال به دغسې چانې کې او جواب دغه شان چې زه څه ګورم. آی ایم ټریولینګ ټو کابل، ټریولینګ سفر کول. آی ایم ټریولینګ ټو کابل زه هم دا اوس دا لکه جاری دی، دا سړی اوس په دې کار کې بوخت دی. آی ایم ټریولینګ ټو کابل په ګاډي کې ناستې تا ولیدو، نو دا تا ته وي اے وټ آر یو ډوینګ څه کې، نو ته یا ویر آر یو ګوینګ ټو چیرته ځې، نو ته چې آی ایم ټریولینګ ټو کابل زه کابل ته روان، کابل ته سفر کوم. دا د ټریولینګ مثال شو. د ریډینګ یا د د ایټینګ، د ایټینګ هی از ایټینګ ان ایپل، هغه یو مڼا خوري، همدا اوس لګیا دی مڼا خوري. دغه شان به وي هی از ایټینګ چې وی زه خورم. آی ایم ایټینګ ان ایپل. آر یو ریډینګ ان انګلیش بوک. آیا ته په چا باندې راللې او کوم ملګري دوست باندې دي او ودلې د ور سره کتاب او څه لولې، نو ته به ته پوسو کې چې اے ته انګلیش کتاب لولې، آر یو ریډینګ ان انګلیش بوک. هغه به ته وي یا یس آی ایم ریډینګ ان انګلیش بوک. اټینډینګ، اټینډینګ یعنی څنګه چې ما تاسو ته وویلې ګډون کول. آی ایم اټینډینګ مای انګلیش کلاس، زه په خپل انګلیش کلاس کې ګډون کوم یا زه خپل انګلیش کلاس اټینډ کوم. لوکینګ فار، آی ایم لوکینګ فار ا فرینډ. په مثال کې په جمله کې پیدا وسی وي لوکینګ فار نه به جمله څنګه جوړه. آی ایم لوکینګ فار ا فرینډ یا دا زه د یو ملګري په لټه کې یم، زه د ملګري په لټون کې یم. یا آی ایم لوکینګ فار ا ورکر، څوک ښار ته راوځي
کاریګر پسې ګرځي کنه، کار والا پسې ګرځي چې کار تیزان سره بوزي. دا وسی به ته ویل شي آی ایم لوکینګ فار ا ټیچر، آی ایم لوکینګ فار ان انګلیش ټیچر، ا پښتو ټیچر، زه د پښتو یا انګلیسي استاد په لټه کې ما. ها لوکینګ به دغه شانې جمله جوړه. د لیسننګ، آی ایم لیسننګ ټو ریډیو، زه ریډیو ته مې غوږې خې دې ریډیو اورم. اوس ریډیو کې مختلف پروګرامونه، ته باید خپل پوه شي چې دغه سړی ته ستا دونه نږدې دوست یا ته خبرې سلام کلام دې ورسره، ته به پوهېږي چې دا اوس څه اوري، یا به خبرونه اوري که د خبرونو وخت، یا به کومه بله برنامه اوري. ها تھنکینګ اباؤټ په اړه فکر کول، تھنکینګ یعنی فکر کول اباؤټ په اړه. هی از تھنکینګ اباؤټ هیز فیوچر، هغه د خپل راتلونکي په اړه سوچ کوي، فکر کوي. یا داسې ویل شي هی از تھنکینګ اباؤټ، دا اصل کې ساده جمله داسې ده، هی از تھنکینګ اباؤټ هیز فیوچر، خو داسې ډېره ښه ده ویل کېږي په لنډ دغه باندې داسې. هی از تھنکینګ اباؤټ هیز سن، هغه د خپل بچي په اړه فکر کوي، داسې ویل شي. ښه تھنکینګ جمله م جوړه کړه. په پلینګ کې به څنګه جوړه، پلینګ لوبې کول، پلینګ کې به داسې جوړه. آی ایم ناٹ پلینګ پبجی، زه پبجی لوبه نه کوم. دا اوس غوسنۍ حالت دی، خاطر سره موبایل دی چرته جاری زمانه ده، او ناستې او پلار یا ورور څوک در باندې راغله چې هغه په پبجی قاریږي، اوسه کیږي تا ته، نو مخکې دی نه چې هغه پته راودانګي، ته به هغه وکړه آی ایم ناٹ پلینګ پبجی، زه پبجی نه کوم. نو خاطر کې چې یو ستا ورور یا پلار یا هغه په دې خوشحالېږي چې ته ټیکن تھری گیم وکې، ټیکن تھری څه تیز ده کې، څوک څپېړه تیز ده کې، کراټو والا گیم وکې، پبجی ونه کې، نو ته ته به ویل شي آی ایم پلینګ ټیکن تھری، زه همدا اوس ټیکن تھری لوبه کوم، پبجی نه کوم. او دینا دا نورې کوم چې په واقعي ژوند کې کومې لوبې دي، فوټبال او والیبال، دا هم کېدای شي چې آی ایم پلینګ فوټبال، زه فوټبال کوم. هغه د وخت سره مطابق چې تا سره موبایل دی لاس کې نیولی، نو دغسې ویلی شي. ښه دا د پلینګ لپاره موږ جمله جوړه کړه. ښه سپورټینګ څنګه جوړه کړو، آی ایم سپورټینګ نیشنل فلیګ. اوس ته مصروفه یو موبایل دې مخې ته ایښی دی، او ویډیو کې یا کیمرا، نو پلار یا څوک در باندې راځي چې دا څه کې، ته پوښتنه وکړي، نو ته وته آی ایم سپورټینګ نیشنل، د نیشنل فلیګ، زه د ملي بیرغ ملاتړ کوم، یعنی هغه په ملاتړ باندې لګی یا پوسټ کوم یا ویډیو جوړوم، کنه داسې سپورټ. دا آی این جی چې کله راشي کنه، په کوم دوه دې ټول آی این جی دي، دا جاری، جاری حال، جاری هم دا اوس دا کار کېدونکی دی. تا ولیدو په یو پیل کې یو څوک مصروف دی، نو دا په هغه وخت کې تا ته ویل شي، هغه نه دی چې لکه په هر حالت کې دی ولیدو ته پوسیدو کو تا ته دا وی، هغه بیا بیل ټینس دی، بیل زمانه ده. ښه وات آر یو ډوئنګ، وات آر یو ډرینکینګ، د سکلو په اړه دا جمله مونږ جوړو. وات آر یو ډرینکینګ، دا څه څه، چا سره د سینا آشنا ګیلاس ولیدو او ته پوهې رې چې دا سینه چې بل څه نه، کم مکرو سوونس کی یا حرام، نو هغه به تا ته وی آی ایم ډرینکینګ واټر، زه اوبه څکم. خاصې دا ګیلاس ناشنا دی، نو تا ځکه په ما دا ګمان وکړو، ګنې بل څه نشته دی کې نه. سو یا آی ایم ډرینکینګ پیپسی، دا ساده پیپسی کولا پکې ده، آی ایم ډرینکینګ واټر، زه اوبه څکم. دغه جملې وي صحیح ده چې ډېرې مې جوړې نه کړې، خو ان شاء الله پوه شوې به، ځکه ابتدایي درسونو کې دغه شانې لږې لږې په کار وي، ډېرې نه ویل سړي یادېږي نه. ان شاء الله امید لرم چې څه ناڅه بم زده کړي. السلام.